پر څنګ چې د جانانو د هغو تورو سترګو دیدنو شدورانو سپېڅلې زمانه وه سپېڅلې مدینه وه مکه مکرمه وه او د بلال اذانو د چا بغبرو شانو پر څنګ چې د جانانو د هغو تورو سترګو دیدنو شدورانو سپېڅلې زمانه وه سپېڅلې مدینه وه مکه مکرمه وه او د بلال اذانو چې څوک یې صحابه وه پر څنګ به ورسره وه انصار مهاجرین وه که اصحاب صفا وه هغه الله ته ګران وه جانان ورباندې ګران وه مکه مکرمه وه او د بلال اذانو د چا بغبرو شانو پر څنګ چې د جانانو د هغو شدورانو سپېڅلې زمانه وه سپېڅلې مدینه وه چې څه محبوب ویله هغه ټولو منله سرونه یې له دینه په مینه زاروله سرونه یې له دینه په مینه زاروله جمال به یې لیدلو نزول د بالقرآن مکه مکرمه وه او د بلال اذانو د چا بغبرو شانو پر څنګ چې د جانانو د هغو تورو سترګو دیدنو شدورانو سپېڅلې زمانه وه سپېڅلې مدینه وه مکه مکرمه وه او د بلال اذانو مقام د صحابیت میں لشکر کی د مهدی کا الله تر دې ارمان خو وصل احمدی کا الله تر دې ارمان خو وصل احمدی کا د پختوري هلال خو بس هل حسنو مکه مکرمه او د بلال اذانو د چا بغبرو شانو پر څنګ چې د جانانو د هغو تورو سترګو دیدنو شدورانو سپېڅلې زمانه وه سپېڅلې مدینه وه مکه مکرمه وه او د